کونی تا لگی کونی تا لگی چه سب خور بای دنیا عادت و دنیا ہے سب سب دادا خدمتونو شیره دادا خدمتونو شیره ایمان سال اپلار نتاله دادا خدمتونو شیره خدا محمدی گوز بیچ زمان خبری پا تلیفون مانی لگوال لگا نه نو تو بودی مانی خاک ساری جی کنه تو تال خوشارم ندر بی خدای پاس بی خواه شرما ایده دووسا گونده که بی غیرت گونده که چه غیرتی سرا یا سرا بودی معلوم کره و کنه سال اپلار نه کونی بل نیستی کونی ساپلارو کونی ساپلارو کونی دې ته راوته وي ځکه زما سره دا نښې وشوي که ته کونی نه وای که نه نو تا به داسې شرمونه نه کول او که زه ډېره ناکاره یم خو لالم تا دې خو ستا په نکاح کښې یم که نه ستا په نکاح کښې یم تا ته خو به خلک ووایي چې ته سړی یې ستا ښځې به د بل سره خبرې نه کولې نه دا لیکلي ما ستا د دې لپاره کلي وو چې زه به ستا سره کور ته ځم ښه ته په دې خبره قسم کولی شې ته خو منافق یې تا په تاڼه کښې پېنځه پېرې قرآن خوړلی او په هغې دې عمل به نه کړو او تا زما بې عزتي زما پر ور وکړه او هغه ته په شرمونو شرمولې یم او زه یې داسې والې یم او داسې ټکولې یم که نه چې لکه خو ستا به دغه وس کېده نو اورې او تا قرآن خوړلی او تا قرآن خوړلی تا امام امریکا پسې ځللې تا وایې نه ده ستا خو دا خیال و ستا خو دا شکل دې د سړي نه دی که ستا دا شکل د سړي دی ستا خو دا خیال و چې هلته کښې چې تا وایې چې د دې ورور له زه ځکه دا ویډیو وړم چې دی لاړ شي د خپل خور د کوره وشړي او زما په کښې کار وشي خو داسې زه کوم لا نه که نه اورې داسې ما نه کوله داسې زه نه کوم که نه بېایمانه خو ستا پلار دی او بېایمانه ته یې که ته بېایمانه نه وای که نه نو زه به ستا سره ناست وم خو ته بېایمانه وې ځکه مې د بل سړي سره خبرې کړلې دغه چل دی نه نو ستا دې خور لږې خبرې د خلکو سره کړلې او لږه خلکو شیره کړله نو ته د هغې ګټه ولې نه کوې مخامخ چې ستا کار دی که نه غیرتي سړیا غیرتي سړیا ته خو د دې قبیلې سړی که نه چې زما دي لس روپۍ د نچو غوښتې او په مټه کښې دې رانه سل روپۍ د چولو د ډوډۍ غوښتې تا چې ما سل روپۍ را کړه غیرتي سړی که نه نو تا خو زه داسې ساتلې یم داسې دې ساتلې یم لس روپۍ تا چې ما ته ویې وي لس روپۍ راله را کړه چې نچې واخلې لس روپۍ دې زما د نچو اخېستې ته خو د دې قبیلې سړی اورې او د ارمان ځای دې را باندې نه دی پرېښودې خو ستا خور چې د پاکې نه موبایل را پټ کړو او په خلکو سره یارانو سره چې بې خبرې وکړې که نه او داسې متولو ته ټلیفونونه کول وی وې یاسمین له موبایل ورکړه پاکې به وته به چې کنځل کول ستا داسې دې څه وکړم دا خو د یاسمین نمبر دی هغې رتي سړیا نو تا د هغې څه کړلي ته بې ښه خبر وې ښه ده سره د هغې نمبر وو او بیا دا لږې نخرې هغې کړلي ه بیا چې د خورمت نه موبایل پټ کړو ما ته پته شته زه ستاسو په شان منافقه نه یم کوس خو ستا خور ورکړلی زه کوس ورکول وال نه یم ما چې کوس ورکولې زه به داسې نه ګرځېدم اورې ته قرآن ته خو تا غړون د قرآنونو کافرو د خولې نه میاسې بربادې نورې مه وباسه تاسو خو د قرآنونو ډډ کړي یې ځکه خو داسې دا بوټۍ ول هغه فکر دي که نه قرآن خوړو غونډه کښې تا پېنځه پېرې بلس په تاړه کښې هم قرآن خوړلی ته خو د ډوډۍ په شان په قرآن ورځې غیرتي سړیا ته چې داسې غیرتي سړی او سړی معلوم که نه سړی مړ که نه د اوسه غونده کښې د اوسه که ته سړی ما به د بل سره خبرې نه کولې تا لا زما په ور پسې ویډیو هغسې یوه پېنځه وو قرآنونو باندې له پاسه او تا هغه ته ویل دي چې داسې چللی او ته ته به جړا شوی ای د اوسه غونده کښې دا د جړا کار نه دی زه چې په تا پسې ستا پټي ته در رالم او تا پسې ما په خپو باندې لاسونه کښېښودو چې زه در سره کور ته ځم خو دی ورسول ته وګوره ما نوره مشرمه وه اورې او تا د ښه سړیتوبه غلطه پیدا واخېسته ستا د پلار په خپو مې لاس کښېښودو ستا په خپو مې لاس کښېښودو تاسو د ښه سړیتوبه غلطه پیدا واخېسته خبره ده چې د پلار او د مور ایمان څنګه وه خرید ته پاتې سر وشي
کونی خوتای کونی خوتای کنه کته کونی نه هم در بل سر خبری نه کولی خوته کونی دی کنه دغه چلو اوری کونی ته یو کونی دی فلار دی کنه ها هغه په ما باندې نه شرمېږي اے د غیرتی سړي زیات تر باندې شرمېږي تر باندې شرمېږي او دسې به دې وشرموم چې ته تماشا کوه اوري الان خو زه ستا په نکاح کې یم کنه دسې به دې وشرموم دسې هغې را باندې نه شرمېږي او خس را باندې هم نه شرمېږي او تا هغه خور خو یې لا ورکلې م نه او د یارانو سره به یې خبرې او دا کولې او صرف په دلی پې نه دی خبر او نور به ټول خبر بي دغه شانتې به ورته کاته او هغې به د یارانو سره خبرې کولې د سیلفهاد انګور نه یې موبایل را پټ کړو بیا یې د رحیم وله یو موبایل ورکړو بیا له بیا یې د حرمت نه پټ کړو بره په غوړګو کښې سره جانشیر ولید بیا یې ستا ورور ته ټلیفون وکړو هغه یې واغست او بیا یې د پاکې ببو نه را پټ کړو په هغې باندې د دنیا خبرې وشوې او ستا د خویندې دا خبرې پټې پاتې کېږي او ما تشې خبرې کړل دي زه اوس مې پانسه یې ته خېژې تو یا خدایا پاکه نسې غیرتي سړی مه خامخا الله شه که نه زما نتیجه خو څوک د چا سره نه شي کولی زه به دې وژلې ومه که نه خو داسې شرمول به دې نه کول که نه غیرتي تا ته چې ما په خپو باندې لاسونه کېښوده تا ته ما د خدای او د رسول نومونه یاد کړو تاسو د دین نه نه یې خبر تاسو ساوري لویې شوې ځکه د خدای او د رسول نه نه یې خبر ځکه تا زما سوال او مینت نه منو ستا پلار دلته کوناټو باندې څپېډې را وګرځولې وې زما په موبایل کښې خیر و خیر یې معلوم شو که نه دی خو داسې غیرتي سړی دی چې د دې لور سره یې خلکو څه نخرې کړل دي د دې نه یې دوه بچي لرې کړل دي زه په دې خبره باندې قسم کوم یو یې د دې میاشر د دې لور نه لرې کړلی ستاسو څه خیال دی او دا ستوري ټول ما ته معلوم دي او د قدرګل دوی چې زما خبرې سمې ته وړې که نه د هغه هغه خور چې لاړه په دویمه میاشت په شور کښې لنګه شوه ولې د دې خلکو دا قیسې ما ته نه دي معلومې ما تشې خبرې کړل دي داسې قسم کولی شم په دې سړي زما دا مخ لیدلی اورې دغه شان هغه به الله کوي خو چې زه په هغه لاړې نکاح باندې والم نو هله به دې څه کېږي اورې زه ستا د خویندو په شانتي نه یمه اورې زما غوږ دی ته ما ته ستنې مه وهه ما ته ستنې مه وهه تا چې ځان له غوښتل له هغې ته ستنې ووهه خو اوس غیرتي سړیه زما نه پټېږم اوس را مخامخ شه چې دلته مخامخ خبرې وکړو وغافه وغافه سپیا غونده کښې چې ستا سره خوشتې نه نو د چیرړو بغیر باندې غو نه کېږي د چیرړو بغیر باندې غو نه کېږي ته خو ما ته معلوم سړی ای په پېښور کښې په پېښور کښې چې دې جړل جړل او په ګولو پسې ګرځېدې او ځان دې په څپېړو باندې وهو ته خو ما ته معلوم سړی ته لا د غوشانو او د میچازو لارې هم پېژنې څه ته خو ما ته معلوم سړی زما سره وخت شوی دی د اوسه غونده کښې بې غیرته غونده کښې د اوسه غونده کښې یا خدایه پاکه نه یا خدایه پاکه نه د چیرړو نه ما پسې مه جوړوه د چیرړو نه ما پسې مه جوړوه مخامخ شه تا دې د خدای قرآن ووایي چې را مخامخ شه او را روان تاریخ له به خامخا را مخامخ کېږي که ته را نه لې نو ته به د دغه جاني زوی نه یې ته به یې چېرته ارامي بیا را وړی په هغه خپلې باندې ومنډه په هغه خپلې باندې ومنډه که جانۍ کار نه شي کولی نو خو د خر هغه پې ومنډه د اوسه غونده کښې چې چېرې نارې په ګوټ کښې نارې ستا خو د ښځې په شان خوله ده ته لرې وتې نو تا خبرې شروع کړلې له څه شی اونس او جاوید به تا ته به معلومې نو ورکوله ورکولې زما ورور له چې دا ویډیوګانې ورکړې که نه د مرګ نه سیریا څوک د چا سره نه شي کولی ای د اوسه ای بې غیرته ته چې غیرتي سړی ته د خپلې خور ګټه وکړه چې هغه به بیا د خپلې عروس ته وکړي که نه چې تا سره ښه د هغې سره نمبر و تا ما له راکړو ای غیرتي سړیه ته خو ته تا څه غیرت کړلی ه متول دلته خور د کوس بېغ ایستلی او تا ته لا زما خبرې او دا ور اړول دي ای غیرتي سړیه ای د اوسه ای بې غیرته او محمد ګل دلې چې دي نو محمد ګل ته به زه ووایم چې خانه دا په د غوړغو په سورو کښې خلکو شیره کړله او د دې نه یې دوه بچي لرې کړل دي او تا غوښتل له ته اوس ننګونه کوې زما خبرې تاسو په ټلیفون باندې وکې کړل دي چې ټلیفون پې را شي نو زما خبرې پې به پي لکه دا دا قیسې دي ه ای کوګلاسي ته را باندې شرمېږي کوګلاسي شرمېږي خو ته نه که نه چې ته شرمېدې خو تا به خلکو ته د خپلو د بینه او د پوسکو او د دې خبرې نه ور اړولې خو ته شرمېدې نه که نه ته خو د دې قبیلې سړی ما داسې نه دي ویلي چې پوسکۍ اچولې وې خو ما ویل بړستنو نه به بین خو دغه خبره مې کړل وه ستا مور اوس ویلي چې ستا مور د مکر دا بله زه به تا چې ته جړل دي چې زما د زوی د پوشکو خبره خوره شوې ده ما وې زوی دې په خپله جو دغه شل به په کښې وجو خلکو ته به یې خبرې په خپله باندې ور اړولې که نه خو د دغې قبیلې سړی وو
اوري خبر د پچې دا چې مې دا غره عمر په صوبه زده کړې نو مې په سمې په شوم درته پښه فرما چې په هغه وی کې مې دا غره چې نو یاري دې چې په پرمې پورې پرو دې مو ځخین دی وی ګول ګول مفرا ګول مفرا پالتو خبرې ما کا اے غیرتی سړیا ارڅ چې خو زما په دې موبایل کې او تا به زندر قابو کې ساتلی خو تا په دنیا نه خوراوله ته پتا دي نه لسی ستا مور په سوی دي نه لسی چې ته زیرا وتی چې دا دونه کوستونه چې تا سره کوست دې تل بشه وی دنا سړی بچیا چې دنا سړی بچیا کته سره یې خو زه به دې قابو کې ساتلم کنه او کنه خدي ځان لا غختله خدي غختله ای غیرتی سړی بیا خو به دې پاکه خزه غختل وکنه زمانه خو هغه ډیره ککړه ده زمانه خو هغه ډیره ککړه ده ډیرو خلکو شیره کله او په ملک پټي کې د هر چا سره نمبر وابل وزیر محمد وی چې ما خپل کار ته نمبر ته ګوته ولګول نو هغه نمبر مې ډیلې کو وی دا دونه وخت خبره ده چې وی زمونږ زمان به دې پټي پورته ډیر زیات زور کو نو بیا خو به دې پاکه خزه کتل وکنه خو ډیرو شیره کله زمانه خو هغه ډیره رندای ده وزیر محمد وی ما چې خپل سیم ته ګوته ولګول نو هغه نمبر مې بیا ډیلې کو وی هغه سره خدار چا در چا سره خبرې وی هر چا سره نمبر دی سیوی د چا تا چې وختل لا خپل لوخه د زر وغه او شیرکل یا زر او شیرکل له زر او هاوی زر شیرکل خود پاکیم الحمدلله او پاکه د قشان تی دته خزی تی ساده اخیان نه ګود به بکیل لري کلی نو هغه زر روغه يم زکه خود سیګر زما تا صحیان دزان شرکه شیکل تا ما ته خپل خپل باندې وی ما ته د کوټه ایزوی کن وسی فامیل کې قصه کوله چې دغه د سلطان خزر او دغه دونه یاران وو جمعه خان او پلانې او تا ما ته خپل د قصه نه کوله خو سامورین د خشن شیرکل واخین دي دلم شیرکل دي تا ما ته خپل خپل ویل دي هوري د بل څه خبر نه ده تا مور لګه کو نی گئی وا تا ما ته ونه وی تا ما ته ونه وی چې تا چې ما ته په خپل قصه کوله تا چې ما ته په ملي سړی وی چې دغه ته سلطان خزه و راغی دونه یاران و دونه قصه و تا ما په خپل خپل نه وی چې سړی و جلې دي چې لیکل تا ما ته که شانتي وی دي یا خدای یا پاک چې نه میرا پته یې او ان شاء الله ورځ د قیامت به د قشانتی خدای به نور څه تسن نه کی خو لکه ها وای نه به ملکه ها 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 یک څه څه کې خوټي وای ها تاسو خو زورور زکه یې تاسو زورور زکه یې کنه نو چې زو چې تما ته خزانه نه بیا قلاص کنه تاسو زما سره بیا مقابله کوي تما ته دغه شان خزر اته نه کنه خو خزر اته نه کنه دغه شان دی خو خپل خپل وی کنه چې خزر اته نه وی شو قلاص شي کنه خو درته لمه خو ته دې سینې کنه ته خو یا چې پلار کې بیا مونږ ژوندې دي خو مو په 107 د خپل خټه وم 107 خو چې تاسو کته نو یو پیره مې د نوغه سپاغې له پاسه ته بیا ما ته کېنه چې پلار کې موبایل دې راغله بې عزتي دی راله خپل ودی تک ولم ودی شرم ولم نو 107 خو ما راسته وکړنو ایت افته دا یو د ایمان نه پات کده ما پلار وی وی سریپ ته لاه نیول وا او د مری نه نیسل و به څه څوک ست شته چې زمانه دی خلاصه کی از ما پلار دا خبرې نه دی کړی دا منافقان تاسو یې دا چې وا خبرې مکه والله تبا او برباد ته مکه مکه منافق خو ته یې کنه نو وای نه دی ومني سلی ته چې څوک چې زمانه ګټه کوي زما پلار دې نه دی ویلي اما ویلي ما ویلي ما ویلي کنه دا دونه خبرې تاسو دروغ کولی جوړه غو پکې ما وکړه نو هغه ما له چاسته وکړه زما زه زما خو نه جراز یې نه فریاد دی نه تاسو خو بدمعشان یې تاسو سره خو خلک دي تاسو سره بیمبران دي تاسو سره خو چیرین تانه داران تاسو منی ار سره تاسو منی زه خواریانه میراته یم او دغه شان یو خبره مم نه قبلی کنه که زما خبره قبلی دی نو زما جراز فریاد او دی بزنی سلام ما ستانه لیکلی غستیو او په هغې له پاسه باندې تا دونه نخې زما سره وکړي که نه د انسان نه خو کلتي کېږي تا ته چې ما ووي